بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منگ فائل مینیو، ایڈٹ مینیو او ویو مینیو دا چې وا دا منگ خو په ډیټیل باندې ویلی وو. اوس چې دی نو هغه زمونږ سره دی لے آؤٹ. لے آؤٹ کې هم زمونږ سره پراپرٹیز دی مختلف، لکه انسرٹ پیج دی، ڈیلیٹ پیج دی، رینیم پیج دی، ووٹو پیج، سوئچ پیج اورینٹیشن، ریسائز پیج او پیج سیٹ اپ. دا مختلف قسم کے آپشن چیزیں دا زمان سر پدے کی موجود دی. اس پتا سو کو خیل کا وئی لکا منگ اف دی جگن کی وہ چیرہ انسارٹ پیج چکل تا پیج انسارٹ کیا نسو دی جگن کی وہ زمان سر پیج وان صرف یو پیج چیدے ناغا زمان سر موجود دی. اس تو وہ چیز دا دی پیج پشان تا بل یو پیج چیدے ناغا امز انسارٹ کم یا کریئٹ کم نتا سو براش و پدے وان بجس کلک ہو کئی چکل ہم کلک ہو کو اس پدے جگن کی بتا سو پدل تراشی چیرہ بیفور مخ کی دے دینا پیج کریئٹ کول غواړي، افٹر یا د دې نه شاته پیج کریئٹ کول غواړي، پورٹریټ کول غواړي یا لینڈسکیپ کول غواړي. لکه اوس مثلا زه دې ځګن کې څه شی ډرا کوم چې مونږ ته پته لګي چې زه په دې پیج کې څه کول غواړم. لکه دې ما دا کلر ورکوم چې مونږ ته پہچان کیږي. لاړم ویو ته، لے آؤٹ ته، ساری په لے آؤٹ کې مې انسرٹ او په انسرٹ کې مې ویل چې زما سره د پورٹریټ او وروسته دي اور پر لیٹر سائز کی دی لگن تا سائز اے فور لیٹر لیگل چھ کم سائز تا سو کول والے ہا اور کول ہدا ما او کے کو دے چھ چنگ ما او کے کو گورا دویم نمبر پیج ما دل تا چھ شیر کو اگمی کریئٹ کو دا پیج وان شو دا بل دن سرا پیج ٹو شو دا نا علاوہ تو وی چھ رز بل یو پیج ام پدی کی کریئٹ کما انسرٹ تو وی چھ را بیفور یا افٹر لکہ بیفور تو کریئٹ کول غواڑی د دې پیج ټو نه مخکې نو په دې مینس کې هم ته پیج کریئټ کولی شي. د دې نه شاته یې هم دا کول لکه مثلا زه هم چیرې بیفور او په دې ځګن کې ما وویل چې زما سره دا لینډسکیپ چې مونږ ته پته لګي چې یاره دا مخکنی چې دا زمونږ سره پورټریټ دی او دا اوسنی د دې دواړو په دې مینس کې چې کوم پیج زه کریئټ کوم دا به زما سره لینډسکیپ او دا به اوکے کو. نو چې څنګه مې اوکے کو ګوره دا زمونږ سره پورټریټ دی، دا زمونږ سره لینډسکیپ دی، دا هم زمونږ سره شیشه دی، پورټریټ دی. بیا لے آؤٹ او په لے آؤٹ کې ته وی چیرې زه یو پیج ډیلیټ کول غواړم. تا له بدل تر راشي چیرې ډیلیټ پیج 1، ډیلیټ پیج 2 یا ډیلیټ پیج 3. کوم یو پیج ته ډیلیټ کول غواړم؟ لکه مثلا زه هم چیرې زه بیرته دا دویم نمبر دا پیج دی نه دا زه ډیلیټ کول غواړم دا یو. نو ته په دې ځای کې جست 2 لیکو دا چې شي کا اوکے کنه چې څنګه ته اوکے کې ګوره غل لینډسکیپ واره چې کوم پیج ولا غمو چې شي کو ډیلیټ کو. بیا دا نه علاوه ته چې راز دې له نوم ورکول غواړم لکه اوس دې اولنی پیج له نوم ورکول غواړي دې له نوم ورکو چې ڈی آئی ٹی دا دې اوکے کو. اوس په دې باندې کلیک وکا ته چې را دې لم زو نوم ورکول غواړم دې ان کیو نی کا چې گرافک ڈیزاین دا دې اوکے کو. نو ګوره یو زموږ سره ڈی آئی ٹی شو بل زموږ سره شیشه شو گرافک ڈیزائن شو. بیا لاړ شه لے آؤٹ ته په لے آؤٹ کې دلته ورکلي چې یاره ګو ټو پیج. اوس د ګو ټو پیج فنکشن زموږ سره څه دی؟ ته وویل چې یاره زه پس پیج ته لاړ شم د ډی آئی ٹی ته یا گرافک ته. نو په دې ځای کې لے آؤٹ او په لے آؤٹ کې په ګو باندې ګو ټو او بیا دلته وویل چې یاره ایک نمبر پیج ته زه آلریډي په ایک نمبر پیج ولاړم. په دې ځای کې چې لږه دو نمبر پیج ته تلل غواړم دا اوکے کا دویم نمبر پیج ته چې شیشي لاړ شي. په دې ځګن کې زه چې شیر ډرا کوم چې مونږ ته پته لګي چې دا زموږ سره پیج 1 دی، دا بل زموږ سره پیج 2 دی. دا ډېر ته لاړ شه لے آؤٹ ته، په لے آؤٹ کې ګو ټو پیج ته وی چې راځه پس پیج ته لاړ شمه 1 پیج دلته ورکا او دا اوکے کا ولې پیج ته بچی شي شي لاړ شي. بیا دا غره علاوه بل له سوئچ اورینټیشن پیج سوئچ پیج اورینټیشن چې څنګه په سوئچ پیج اورینټیشن باندې تاسو کلیک وکړئ پورا دا زموږ سره څه شي شو لینډسکیپ شو. بیرته لاړ شئ په سویچ پیج اورینټیشن باندې کلیک وکړئ بیرته به پورټریټ شي ستاسو سره خود به خود. یعنې چې یو ځلی کلیک کړئ نو پورټریټ ته به واوړي او بل ځلی چې تاسو کلیک کړئ نو هغه به څه شي لینډسکیپ شي. بیا ته وویل چې یاره زه دا پیج ریسایز کول غواړم. نو پیج ته څنګه ریسایز کول غواړم؟ لکه مثلا زه هم چې دې نه زه لیګل سایز جوړ کړم دا په انچز کې دی بالکل ټیک دی دا اوکے که ګوره زموږ سره ستا دا پیج چې یو نه کم یو سایز ته واوښتو هغه لیګل ده. بے لے آؤٹو پیج ری سائز تو وی شیر زدا اے فور سائز تو سوارم پدی باندا کلک کا بے اوکے کا اے فور سائز تبا واوڑی. بیا لے آؤٹ پلے آؤٹ کے ری سائز او پر ری سائز کی تو وی شیر زما سره دی لیٹر سائز
یعنی دلته مختلف قسم کې سایزونه ورکړي چې کوم سایز ته کنورت کول غواړي هغه سایز ته کنورت کولای شي. لکه دا ما لیټر کو دا مې او کړ کو لیټر سایز ته چې شش وو وخت. د دې نه علاوه بل دې زمونږ سره پیج سیټ اپ په پیج سیټ اپ کې زمونږ سره ټول ارس موجود دي. لکه اوس مثلا دا زمونږ سره نارمل پیپر دی او بل زمونږ سره دی لیبل. لکه اوس مثلا زه هم شیره د دې سایز ریسایز کول غواړم په دې باندې ته کلیک وکړه بیا راشه دلته کلیک وکړه. اوس دا ته د دې ځګنډ ریسایز کولی شي. ته وایي چې یاره زه دا کوم لی اوټ چې دی دای چینج کوم فول فیج دی راسه فول فیج دی راسه رانی بوک دی بوکلیټ دی ټینټ کارډ دی سایډ فولډ دی یعنی چې په کوم دغه باندې ته کول غواړې هغه لی اوټ دی. ام ته دلته مثال نمونه راکړي چې یاره دې شکل ته کنورټ کول غواړې دې ته یا دې ته. د دې نه علاوه بل دی زموږ سره لیبل. په لیبل کې عام ته دا د ښکولې شي. لکه اوس مثلا په دې ځای کې موږ ته مختلف قسم کې لیبل راکړي خو دا زموږ سره څه شی دی هایډ دی کار نه کوي. بیکګراوند عام ته چینج کولای شي. لکه اوس مثلا په دې ځای کې چې دا کوم بیکګراوند دی لکه دا دې ځای کې د دېستا کوي دا بیکګراوند زموږ سره وایټ دی. اوس ته وایي چې زه دا بیکګراوند چې دی چې دا دې لږ یو کلر ورکم نو سالټ ته لاړ شو. په سالټ کې بیا دلته کلیک وکړه. دلته اوس فارس کړې زوام چې دا دې زما سره دا گرین ټایپ شو دا چې شي که اوکې که دا بیکګراوند مې سره ټول شي شي چینج ورس کړی. بیا لی اوټ په لی اوټ کې پیج سیټ اپ په پیج سیټ اپ کې بیک گراوند تو سویچ یاره زه دا بیډ میپ شکل ته اړول غواړم چې یو تصویر دې زما سره راشي په دې بیک گراوند دې سره تصویر ولګي. په بیډ میپ باندې به کلیک وکړي بیا به لاړ شي براوز ته. اوس تا سره چې په کوم ځګنی کې کوم تصویر موجود وي د هغه ځګن نه ته تصویر راوچت کا په تصویري او چې هر یو څیز وي. لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره زه په دې باندې خپل تصویر لګول غواړم نو تاسو څه شلو کوي لاړ شئ خپل تصویر ته دا تصویر مې دا ما کلیک کړو او مې اوپن کړو او دلته مې څه شی کړو اوس ګورم دلته به زما تصویر ولګي. نو دا زمونږ سره څه شی شو دا زمونږ سره د لی اوټ کې په پیج سیټ اپ کې هغه خصوصیات شو چې یاره ته به بیک ګراوند یا ته دا بیرته ختمول غواړې لاړ شئ بیرته نو بیک ګراوند دا اوکې کا تاسو به دا بیک ګراوند بیرته څه شی شي ختم بل شي. بیا د دغه نه علاوه یعنی په دې ځای کې مختلف قسم کې دغه ورکړي ګایډ لاین هم تشریح ورکولی. لکه څنګه چې موږ په پریویس کلاسونو کې ویلي ګریډ هم تشریح ورکولی رولر هم شی ورکولی سټایل هم شی ورکولی سیو او ګلوبل پبلش ټو انټرنیټ یعنی مختلف قسم کې دغه چې دي هغه آپشن یې تاله درکړي دي چې دې ځای نه هغه اکټیویټ کولی شي. نو دا شو زموږ سره لی اوټ مینیو. تاسو چې په کورونو کې کوشش وکړئ چې چاته تاسو مشکل تاسو زموږ نه تاسو کولی شئ انشاءالله موږ تاسو مخنیوی کوو. نن ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.